که چېرته تاسو یو بسکټ په چی کې داسې وهئ نو تاسو ته پته شته چې دغه بسکټ وهلو ته څه ویل کیږي. مطلب بسکټ وغیره په چی کې وهلو ته داسې څه ویل کیږي. که چېرته تاسو ته پته نه وي او تاسو زده کول غواړئ چې یو بسکټ په چی کې وهلو ته څه ویل کیږي، مطلب په انګلیش لنګویج کې دې ته څه ویل کیږي کله چې تاسو یو بسکټ یا بل څوک یو بسکټ راوالي او په چی کې داسې وایي او د هغې نه بعد یې خوري. تاسو ته نه وي پته نو دې ته ویل کیږي ډنګ، DUNK، ډنګ. او ډنګ مطلب دی بسکټ په چی کې وهل یا روټۍ په سوپ کې وهل یا په یو خوروا یا څه کې وهلو ته ویل کیږي ډنګ. فار ایگزامپل I like to dunk biscuit in tea. I like to dunk biscuit in tea. او دې مطلب دی چې زه خوښوم بسکټ وهل په چی کې. I like to dunk biscuit in tea. زه خوښوم بسکټ په چی کې وهل. And do you like to dunk biscuit in tea? Do you like to dunk biscuit in tea? آیا تاسو خوښوئ چې یو بسکټ په چی کې ووهئ او د هغې نه بعد یې وخورئ؟ آیا تاسو خوښوئ چې یو بسکټ په چی کې ووهئ؟ Do you like to dunk biscuit in tea? تاسو خوښوئ چې یو بسکټ په چی کې ووهئ او بیا یې وخورئ. نو په یاد ساتئ چې په چی کې بسکټ وهل یا په یو خوروا یا څه کې روټۍ اچول یا پکې وهل دې ته څه وایي؟ دې ته ویل کېږي ډنګ. او یوازې دا نه، یو کس ته په اوبو کې غوټه ورکول، په اوبو کې دیکه ورکول دې ته هم ډنګ ویل کېږي. فار ایگزامپل که چېرته تاسو ووایئ چې my friend dunked me into the water. My friend dunked me into the water. ما سره ووایئ یو ځل my friend dunked me into the water. نو دې مطلب دی چې زما دوست، زما ملګری چې کوم دی هغه ماته په اوبو کې دیکه راکړه، هغه زه په اوبو کې ماته مطلب ماته یې غوټه راکړه. بل اگزامپل ته وګورئ he dunked me into the canal. He dunked me into the canal. او دې څه مطلب دی؟ د دې مطلب دی چې هغې ماته په نهر کې غوټه راکړه، هغې ماته په نهر کې غوټه راکړه. کینال ویل کېږي نهر ته، کینال CANAL، کینال. او د کینال مطلب دی نهر. سیند ته ویل کېږي ریور، ریور څنګه چې تاسو ته دلته ښکاري ریور RIVER، ریور. دا رایور نه دی، دا ریور دی، ریور. او ریور ویل کېږي سیند ته. سمندر ته ویل کېږي سی، اوشن هم ورته ویل کېږي OCEAN، اوشن او سی دواړه یو مطلب دی او دې مطلب دی سمندر. نو په یاد ساتئ په چی کې بسکټ وهل یا یو کس په اوبو کې غوټه کول دې ته ویل کېږي ډنګ. I like to dunk biscuit in tea. زه خوښوم چې بسکټ په چی کې ووهم. زیاتره خلک بسکټ په چی کې وایي او د هغې نه بعد یې خوري. نو دغه وهلو ته په انګلیش لنګویج کې ویل کېږي ډنګ. او یو کس ته په نهر کې یا په اوبو کې غوټه ورکول دې ته هم ډنګ ویل کېږي. آیا تاسو ته پته شته چې د یو لوښي نه په بل لوښي کې اوبه اچولو ته څه ویل کېږي؟ لکه اوس چې څنګه تاسو وکتل چې دغه بوتل نه ما په دغه ګیلاس کې اوبه واچولې، نو دغه اچولو ته په انګلیش لنګویج کې څه ویل کېږي؟ د یو لوښي نه په بل لوښي کې اوبه، یوازې اوبه نه، که هغه پوی وي، که خاوره وي او که هر څه وي، خو د یو لوښي نه په بل لوښي کې څه اچولو ته څه ویل کېږي؟ که تاسو ته نه وي پته نو دې ته ویل کېږي پور، POUR، پور. او پور ویل کېږي د یو لوښي نه په بل لوښي کې څه اچولو ته. لکه اوس ما د دغه بوتل نه په دې ګیلاس کې اوبه واچولې، نو زه ویلی شم I pour the water into the glass. I pour the water into the glass. او دې مطلب دی چې ما د دغه بوتل نه په دغه ګیلاس کې اوبه واچولې. دوهم اگزامپل، په دغه پیاله کې
پی واچوه. په دغه پیاله کې پی واچوه. نو تاسو ویلی شئ pour the milk into this bowl. pour the milk into this bowl. ما سره ووایه وصل. pour the milk into this bowl. بال ویل کېږي یو پیالې وغیره ته او دې مطلب دی چې په دغه پیالې کې پی واچوه. یو بل اگزامپل pour the soil into this pot. او دې مطلب دی چې په دغه لوښي کې خاوره واچوه. soil ویل کېږي خاورې ته. pour the soil into this pot. pour the soil into this pot. او دې مطلب دی چې په دغه لوښي کې خاوره واچوه. soil ویل کېږي خاورې ته. pot ویل کېږي یو لوښي ته. اخیری اگزامپل pour the water into this ever. pour the water into this ever. او دې مطلب دی چې په دغه لوټه کې اوبه واچوه. نو په یاد ساتئ pour ویل کېږي د یو لوښي نه په بل لوښي کې څه اچول خو یوازې اوبه نه. لکه دلته ما سره اوبه دي خو یوازې اوبه نه. که اوبه وي که پی وي که خاوره وي او که هر څه وي خو د یو لوښي نه بل لوښي ته اچولو ته ویل کېږي pour. لکه دې ته ګورئ I am pouring the water into the glass. او دې مطلب دی چې زه په ګیلاس کې اوبه اچوم. لکه اوس ما په ګیلاس کې اوبه اچولې او په هماغه ټیم کې ما وویل چې I am pouring the water into the glass. او دې مطلب و چې زه په ګیلاس کې اوبه اچوم لګیا یم. خو اوس ما په ګیلاس کې اوبه واچولې نو زه ویلی شم I poured. ED به اخر کې لګي. I poured is the second form. poured second form دی. I poured the water into the glass. ما په ګیلاس کې اوبه واچولې. اوس یو ډیره ضروری جمله کومه چې موږ په روزمره کنورسیشن کې په روزمره خبرو کې استعمالوو او هغه جمله ده Would you do me a favor? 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 او دې مطلب دی چې زما یو کار به وکړي ته به زما یو کار وکړي یا زما یو کار به وکړي. څنګه چې موږ په پښتو کې چاته وایو چې زما یو کار به وکړي نو په انګلیش لینګویج کې ویل کېږي Would you do me a favor? آیا ته به زما یو کار وکړې؟ که چېرته تاسو چاته ویل غواړئ چې آیا ته به زما یو کار وکړې؟ آیا ته به زما یو کار وکړې؟ نو تاسو ویلی شئ Would you do me a favor? ما سره ووایئ WOULD. دا L دلته چې کوم دی دا سایلنټ دی. Would نه دی. دا ویل کېږي would لکه واو ډال. would نه دی په یاد وساتئ. would you do me a favor? would you do me a favor? favor ویل کېږي یو کار ته. would you do me a favor? ته به زما یو کار وکړې؟ یا که تاسو د چا نه پوښتنه کول غواړئ چې آیا تا زما کار وکړو؟ نو تاسو ویلی شئ Did you do me a favor? Did you do my favor? I favor نه دی. Did you do my favor? او دې مطلب دی چې آیا تا زما کار وکړو؟ Did ما سره ووایئ Did you do me a favor? آیا تا زما کار وکړو؟ او دې جواب داسې کېدلی شي چې Yes, I did your favor. Yes, I did your favor. او ما ستا کار وکړو. Yes, I did your favor. او دې مطلب دی چې ما ستا کار وکړو. ورشه او ما ته یو ګیلاس اوبه راوړه. Bring a glass of water for me. که چېرته تاسو چاته ویل غواړئ چې ورشه او ما ته یو ګیلاس اوبه راوړه نو تاسو ویلی شئ Bring a glass of water for me. د bring مطلب دی راوړل که هر څه وي
خو د bring مطلب دی راوړل. bring راوړه. a glass of water یو ګیلاس اوبه for me زما لپاره. زما لپاره یو ګیلاس اوبه راوړه. bring a glass of water for me. دوهم example. go and bring a prayer rug for me. go and bring a prayer rug for me. او دې مطلب دی چې ورشه او زما لپاره یو جانماز راوړه یا ما ته یو جانماز راوړه. go and bring a prayer rug. prayer rug ویل کېږي جانماز ته. prayer ویل کېږي مونځ ته او rug ویل کېږي دغه جانماز ته. خو prayer rug ویل کېږي جانماز ته. go and bring a prayer rug for me. ورشه او ما ته یو جانماز راوړه. یو بل example. he brought a quilt for the mosque. په یاد ساتئ quilt ویل کېږي قالین ته. هغه قالین چې موږ یې خوروو په کمرو کې یا په هر ځای کې وي خو قالین ته ویل کېږي quilt. quilt. he brought a quilt for the mosque. او دغه سنټنس مطلب دی چې هغې د جومات دپاره یو قالین راوړه یا هغې جومات ته یو قالین راوړه. brought. brought د سیکنډ فارم دی د bring. د bring مطلب دی راوړل او brought چې کوم دی د bring سیکنډ فارم دی او دلته موږ سیکنډ فارم ځکه استعمالوو ځکه چې موږ د یو داسې کار باره کې خبره کوو چې هغه تیر شوی دی. که هغه ګنټه مخکې تیر شوی وي که مطلب یو ورځ مخکې تیر شوی وي خو دا کار چې کوم دی دا تیر شوی دی او کوم کار چې تیر شوی وي نو د هغې لپاره موږ استعمالوو سیکنډ فارم یا تھرډ فارم. دویم حالت استعمالوو یا دریم حالت خو د هغه د ټینس په لحاظ سره. دلته موږ اوس د پاسټ انډیفینټ ټینس استعمالوو او په پاسټ انډیفینټ ټینس کې استعمالیږي سیکنډ فارم دویم حالت. he brought هغې راوړو a quilt یو قالینه for the mosque د جومات دپاره. اوس راځئ چې زده کړو چې په انګلیش لینګویج کې وړو ته څه ویل کېږي. تاسو ته پته شته چې وړو ته څه ویل کېږي؟ که تاسو د مخکې نه پته وي نو په کمنټ سیکشن کې موږ ته ووایئ او که نه وي نو بیا دلته وګورئ. فلور. فلور نه دی. زیاتره خلک وایي فلور خو دا فلور نه دی. دا ویل کېږي فلاور. فلاور لکه څنګه چې یو فلاور ګل ته ویل کېږي خو د هغې او د دې په سپیلنګ کې ډېر فرق دی څنګه چې تاسو دلته کتلی شئ. فلور FLOUR وړو ته ویل کېږي. FLOWER فلاور. فلاور ویل کېږي ګل ته خو دا دواړه یو رقم ته ویل کېږي. فلور نه دی فلاور. فلاور دواړه فلاور دي خو یو وړو ته ویل کېږي یو ګل ته ویل کېږي. The flower is very expensive nowadays. نن سبا وړه ډېر زیات ګران دي. The flower is very expensive nowadays. The flower is very expensive nowadays. او دې مطلب دی چې نن سبا وړه ډېر ګران دي. expensive ویل کېږي ګران ته. flower ویل کېږي وړو ته. The flower is very expensive nowadays. وړه چې کوم دي ډېر ګران دي نن سبا. nowadays. د nowadays مطلب دی نن سبا. expensive. expensive ویل کېږي ډېر ګران ته ډېر قیمتي. This smartphone is very expensive. This smartphone is very expensive. او دې مطلب دی چې دا موبایل چې کوم دی دا ډېر ګران دی. خو اوس ارزان ته څه ویل کېږي؟ ارزان ته ویل کېږي cheap او cheap ویل کېږي ارزان ته. This smartphone is very cheap. او دغه موبایل چې کوم دی دا ډېر ارزان دی. دا موبایل ګران دی او دا ارزان دی. This smartphone is very expensive and this smartphone is very cheap. او زه امید کوم چې تاسو به مکمل پوه شوي یئ.